راسي دي ناصي بقى. راجي راجي عليك معركة. راجي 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 يالي يالي. راجي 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 شاوا ميرا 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 ايه يا خالد ماشي يا ايش مومتا ايش مومتا يا روكا اه رسو غون ما تيستي زرخلوس تخا خد بشوي رسو الغون ما تيستي رسو الغون رسو الغون بس خاتم شنو بس تسكي صاب روكا تسعما اه هراشه کنه جوان کې چې ته لوري بس به دوی خبرې وکړې په د خیرو ته ولې سره لون نشوي نشي خیرات مو خاتم کو بارټ مو کو قبلون ته خدا کو راشه ته لیډ رو لري کنه راشه اوسه دوه ته وشي او لیډ رو راکو ته نشوي کام نه وتی کو ته دې کو وشو او بس مو مخینه ټول مو زو پروتا کاشه دې دې ګنن دې مو یو فاین دې مو دې ټول ته مو مخنا ډیر ډیر دوا او سلام خو دې ما بوت لره خو دې مو ژوند دې لره خو دې مو خوب کې ما هفه کوا پاکستان زنده باد تاسو مرته له کارا خلا تو چی غ بدر پسې دې مو ایزا تا ته پاکستان راځه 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 دې ودرې ټول ودرې ما راځه راځه مې نیو لا سې چې دا وښه پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد ډیر مې رواني دا بس تاسو دا ویډیو وکړه لا ویډیو په سما کلی کوټ دی کنه فیسبوک پیج اې دی باندې خیرات او جوان کا پاندر کې خیرات سار ته ورسېدو تقسیم شو او ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا جوړو اوس یو چې کوم ده نو دا ما خو بل نوی کلیپ سره بیا جوړو پاکستان زنده باد